مرحبا خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوزونو لیدونکو السلام علیکم په دې لږ چې خبر خبرولې درنو لیدونکو نن په خبر او نظر کې د سویل پر امنیتی وضعیت باندې غواړم بس ولرم هلته روزګان کندهار زابل هلمند فراه هغه ولایتونه دي چې ډیری وختونه داسې راپورونه خپریږي چې ګویا یوازې او یوازې د ولایت مرکزیت د حکومت په لاس کې ده او نور بیا ځینو مواردو کې تر تهدید او ګواښ لاندې ده د زابل مسله هم همدغه ډول د اروزګان مسله په دې وروستیو کې چې حتی په خپله د اروزګان د ولایتي شورا استازوی دي چې کمزوری مدیریت د دې سبب کیږي چې هلته ځواکونه خپلې وسلې او مهمات وپلوري او بالاخره بیا دا د دې سبب شي چې طالب راشي او د دوی پوستې ونیسي دې ته ورته نورې ستونزې هم په هلمند کې همدغه ورته هلته د عملیاتو مسله په فراه کې هم او په زابل کې هم نن موږ پر همدې مسلې بحث لرو چې په سوایل کې امنیت کومې خواته روان ده او یا هم په ټوله کې وضعیت کومې خواته روان ده له ما سره د لا بحث لپاره څخه ښاغلی ثنا الله مخلص صاحب میلمه ده ستاسو ملتیا غواړم مخلص صاحب سړی مشی خراب شکر ډیره مننه ژوندي اوسې سوایل هغه سیمه چې شپاړس کاله کیږي چې نه ده نه امنه شوې نه ده خو اوس په دې وروستیو کې داسې ویل کیږي چې ګویا هلته وضعیت له پخوا څخه هم خراب شوی ده ولې برعکس بیا ځینو راپورونو کې داسې ویل کیږي چې امنیت نوکی ښه شوی هلته بسم الله الرحمن الرحیم تر هرڅه د مخه تاسو ته او ستاسو تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلام مینا ادب او احترام وړاندې کوم تاسو ته او د افغانستان یو شمېر هیوادوالو ته بهتره معلومه ده چې په تېرو شپاړسو اوولسو کلونو کې ډیر زیات تلفات چې ولیدل شول ډیره جګړه چې ګرمه وله او ډیرې قربانۍ چې ورکړلې هماغه همدغه د سویل د خوا طرف هلمند یې ښه مثال دی روزګان یې ښه مثال دی کندهار یې ښه مثال دی په دغه طرف کې نه یوازې دا چې موږ له یو اړخ څخه قرباني ورکوو بلکې له څو اړخونو څخه قرباني ورکوو د هلمند جګړه بېله ده ځان ته تعریف لري چې پر څه شي روانه ده د روزګان جګړه بېله ده د فراه ده هماغه ده د زابل او د روزګان د هم بیل دي جګړې دلته مختلف دي هلته پر مختلفو مسایلو باندې جګړه روانه ده په هلمند کې جګړه یو رقم ته ده چې زیاتره د کاچاکو جګړه ده زیاتره د هلته د هغه دشمن جګړه هم ده چې په دې وروستیو کې لاسونه راغځولي دي په کندهار کې بل ډول ده غواړم چې پر دغه جګړو باندې د ولایتو پر اساس باندې یو لږ لږ تشریحات ورکړم بهتره معلومه ده چې په هلمند کې جګړه چې روانه ده له تېرو شپاړسو اوولسو کلونو سخت ډېر قربانۍ د هلمند خلکو ورکړلې سخت ډېر تلفات یې ولیدل تر اوسه پورې هم تقریبا د هلمند اویا سلنه خاوره یې یا پنځه اویا سلنه خاوره به د طالبانو په لاس کې او دا شل فیصده یا پنځه ویشت فیصده چې خپله ده هم د حکومت چارواکو خپل په خوله باندې دا اقرار کړی دی او پر ځان یې شهیدي ادا کړې ده چې د دوی په لاس کې به دومره خاوره وي نوره به د طالبانو سره وي په دغه خاوره کې چې له طالبانو سره ده هلته نه یوازې دا چې اوس و بلکې تر دې درمخه هم ډېر بشري ناورین رامنځته شوی و ډېرې ستونزې زموږ د خلکو لیدلې وې هم د حکومت له طریقه څخه یې ویني هم یې د طالب له طریقه څخه یې ویني هم کله کله هغه ړندې مرمۍ یا هغه ړانده ماینونه چې په لاره کې په شخصي وی وي پر ملکیانو باندې پټاویږي چې دا په څو اړخو باندې د ملکیانو ژوند ته ګواښ دی او خو د اسلامي اصولو مقرراتو موازینو احکام له نظره او د نړیوالو جګړیزو قوانینو له نظره د بیګناه انسان د ژوند اخیستل په دواړو کې مردود او حرام دی هیڅوک ته دې حق نه لري چې د بیګناه انسان ژوند واخلي هغه که د حکومت دی او هغه که طالب دی خو بدبختانه په افغانستان کې هم حکومت د بیګناه انسانانو ژوند اخلي هم طالب د بیګناه انسانانو ژوند اخلي ډېر تلپات چې رسېږي همېشه په افغانستان کې چې تر ټولو ډېر رسېدل دي هغه و بیګناه انسانانو ته رسېدل دي ملکیانو ته رسېدل چې په هلمند کې دا کچه هم ډېره ده په کندهار کې هم دا کچه ډېره ده په روزګان کې هم دا کچه ډېره ده په ټول افغانستان کې مجموعاً په ټول افغانستان کې دا کچه ډېره ده چې بیګناه انسانانو ته هم تر حکومت او هم تر طالب ډېره مرګ ژوبله اوړي او دا به داسې حال کې ده چې مخکې مې ذکر وکړ چې له دواړو هم د جګړیزو قوانینو له نظره او هم د اسلام د اصولو له نظره په دواړو کې مردود او حرام دي هیڅوک ته دې حکم نه لري دا چې نه یو طرف جګړیز اصول مراتي او نه بل طرف مراتي په دواړو کې ملکي وګړو ته دا یو بل ستر جرم او ستره جفا ده
دلیل لري بیا ګوري حکومت دا دلیل وړاندې کوي چې مونږ قطعاً د ملکیانو د مرګژوبلې په برخه کې ډېر محتاط یو. هغه دا چې هېڅکله هم دا کار د مونږ له لورې څخه نه کېږي. ولې په ځینو مواردو کې کله چې طالب ملکیان سپر واقع کوي نو مونږ مجبور یو چې دا کار وکړو. بیا هم دلیل دوی توجیه وړاندې کوي اگر چې باید دا کار ونه شي د پنځو طالبو په سر باید یوه سیمه بمبار نه شي چې هلته بیا ملکي تلفات رامنځته نه شي. او طالب خو بیا تر ننه پورې ډېر موارد داسې دي چې اصلا یې نه مني خو هره ورځ دلته ملکي تلفاتو د مرګ ژوبلې سبب کېږي. فکر نه کوي چې هر لوری بیا ځان ته توجیهات لټوي. دوه شیان دي جبران صاحب. یو دا دی چې حکومت مخکې تاسې په خپلو خبرو کې ورته اشاره وکړه چې بمبار هم کوي ملکیان هم نشته. یو د طالبانو مسله ده چې طالبان پر څو ډلو باندې دي چې دا به سره ذکر کړو. او بل دا دی چې د حکومت دی حکومت د افغانستان حکومت د امریکا د ګټو یوه جوړه اله ده. هغوی چې کوم پلان پالیسي او پروګرام ورکوي دوی بیا پر مخ باندې وړي. په افغانستان کې خو نه یوازې دا چې موږ مینونه پر پټه اوسوله ګړندې ګولۍ پکښې ولوېدلې او بمبارونه هم وسوله. پر ودونو باندې بمبارونه وسوله. پر مسجدونو کېږي پر پاتېهو کېږي پر شادوی باندې کېږي پر کورونو باندې کېږي کلي بمباریږي خارجان په کورونو ننوځي دروازې پورته کوي خلک وشني. دا خو طالب نه کوي. دا خو ټول همدغه امریکایان وکړل همدغه خارجان وکړه چې دلته راغلي دي او همدغه حکومت وکړه ځکه دواړه سره متحد دي. همدغه زما او ستا په وطن کې ډېرې ستونزې هم ډېر مشکلات همدا خلکو جوړ کړه خارجانو سخت ډېر کوي. په تاسو ویل د په څو کاله مخکې د کندهار په زنګاوات د کندهار په پنجوایي ولسوالۍ چې هلته زنګاوات یو سیمه ده هلته یو خارجي ننوتي د افغانانو په کورونو باندې ننوتي تقریبا غالبا تر شلو زیات کسان یې په شهادت ورسول. هماغه کس بېرته همدغه امریکایانو بوتلي په امریکا کې بېرته میډیا ورسره مرکې وکړه او افغانستان خلکو ته ثابته کړه چې موږ خپل هغه سرتیری چې هلته مو استول تاسې شهادت ورسول دلته مو راوستي بېرته ښه سالم ښه ارام ژوند لري. دا د هغه د خارجانو هغه پلان او پروګرام پالیسي ده چې د افغانستان خلک وشني او زخمیانې تلفات ورته رسي. حکومت د افغانستان موجوده حکومت خلاص د جګړې د دوام یو اړخ بیا همدغه نه ده. دغه کړنې ګویې د دې سبب نه دي چې هلته اساسیتونه راوپاروي او شپاړس یا اوولس کاله جنوب یا سوایل د آرامۍ سا ونه باسي. بالکل همدغه خبرې ته زه هم درته راتللم. وخت کې چې زما او ستا په کورونو باندې خلک دا راکنتو بهرنیان په کورونو باندې ننوځي زما او ستا خلک پیش شهادت رسي نو کم با ایمانه با وجدانه با احساسه با زمیره کس نه پد نه دریږي د خلکو په مقابل باندې کې یو واري ک دوای ک درې ک څلور ک پنځه خلک به دا صحوان ورته پروانه کی ماف کی نور خو نه جبرانیش. یو خبره دوه هم اړه خدای دي چې طالبان په افغانستان کې پر دوه ډلو مال نظر څخه ویشل سی وی دی. یو ډله هغه طالبان دي چې دا دغه سي پیښو چې خارجان یا حکومت جوړ غلي دي پر کور باندې پر مال باندې پر ناموس ته تیرې ور کړی دي زهر کړی دي هغه وي په زندانو ته چولې دي هغه وهل دي وجلې دي ټکولې دي سیمې په پرېشتي دي. دا خلک راولر سي دي د حکومت څخه ول دغه بهرنیانو یو کده خسته ده توپک وغار ته چولې دي تللې دي په سنگر کې درېر دي. هم دا خلکو سره وچ کلک خپل یو کدي او خپل غچ اخستلو د فار د دغه طالبانو عقایداتي سرچینه چې د یا تاریخ دي د تا کچاک بروسي سپي سي اخستي یا زکات یا کله کله بهرانيانو نس ته بدله کی خو یا کله کله پر دغه کلو باندې وي سپي ډوډي سره راټوله کی سره خوري دغه عقایداتي سرچینه دي. بل ډله چې بیا د افغانستان کې چې په نوم د طالب جنگیر البته طالبان نه دي په نوم د طالب جنگیر چې دلته د شو بتر مې دغه تفکیک خلک ونه کولای شي. هغه د دې چې پاکستان خپل ډله ټپه دلته لري خلک دي د دوی د پار جنگیر په خوا چې ایران په افغانستان کې په ذهني جګړه باندې بوخت اوس په فزیکی جګړه بوخت دي. ایران د خواسخه هم راځي له دغه روسیه له خواسخه هم دغه امریکا له خواسخه په افغانستان کې بیلابیل وادونه خپل ډلې ټپلې پال کړی دي چې ته جهیز او تمویل امکانات ټول د نورو هیوادونو ورکی په نوم باندې د طالب جنگیر چې هغه زما وستا کلینیک هم راورانې زما وستا مکتب هم راورانې زما وستا سړک هم راورانې زما وستا بي ګناه خلک هم راوښنې زما وستا هغه عامه تاسیسات چې د ولس په ګټو د ولس په نفع دي ټول ته زیان رسي. وخت کې چې دي ټول ته زیان رسي موږ د افغانستان خلکو ذهنیت پر دې جوړیږي چې دغه ټول کارونه نو په واقع شکل دغه یو طالب کوي. خو دلته دغه دواړه سره بیل دي. یو طالب هغه دی بل طالب دغه دي چې دا یو جمع کړی دي هغه چې وست شو بت ترمن د افغانستان خلکو ستفکې کړ. یعنی هغه مسله چې افغان حکومت هم پر دې باندې ټینګار کوي چې خ او بت
طالب دی تعریف نشی باید سره بیل دی نشی طالب یو طالب ده یعنی هر هغه څوک چې ناخوالو ته زمینه برابر وي هر هغه څوک چې افغان وژني هر هغه څوک چې ګویا د افغانانو د ګټو پر خلاف باندې مبارزه او جګړه شروع کړې ده دا طالب او مخالف ده کنه ولې طالب بیا لکه څنګه چې تاسو ویلې ښایي ځینې اشخاص ځینې افراد او یا هم یوه ډله طالب د دې لپاره سره پورته شوي چې دوی باندې ظلم شوی وي د حکومت د هغو کړنو له امله یې توپک پر اوږه اخیستی وي چې حدی اقل تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې باید غچ بیرته واخیستلی شي اوس په ټولو سوایلو کې همدغه مسله مطرح ده که یا په ځینو ولایتونو کې بیا دغه عقدوي طالبان نشته وضعیت داسې دی چې په افغانستان کې نه تنها یوازې چې موږ له هیواد څخه ستونزې لرو بلکې همدغه موجوده حکومت که موږ پر طالب باندې هغه پړاو راچو درسته خبره ده ځکه طالب که څوک وژني جرم کوي هم د خدای په وړاندې باندې هم د بندگان په وړاندې باندې باید پر هغه سترګې پټې نشي هغه جرم که قتل کوي هغه قاتل دی که خیانت کوي هغه خاین دی پر دې ټولو باندې خو دلته دواړه په مساوي شکل سره روان دي حکومت هم زما استا حکومت دغه اوس زما استا په پلچرخه کې څومره کسان دي بی ګناه ناست دي په دغه زندانونو زما استا د افغانستان زندانونو په څومره بی ګناه انسانانو باندې ډک دي څه ظلمونه په دې هېواد کې ورنه سول ما او ته موږ تاسو ته د شاهدان په دې بګرام او په دې کیوبا کې زموږ ستاسو خلکو سره څه نادودې وسولې تاسو موږ دا ولیدل په دغه تصویرانو کې په دا ویډیوګانو کې چې زموږ د انسانانو څخه به سپیان به ورې لکول هغه وحشت هغه ظلم هغه بربریت چې په دې شپاړسو ولس کال کې د افغانستان د خلکو سره وسو زه فکر نه کوم چې د نړۍ په بل هېواد کې دې له نورو سره داسې نادودې سوي څنګه دا خلک ونه درېږي حکومت خو د همدغه امریکا سره اوژه پر اوژه ولاړ دي خارجی یو ګام اخلي حکومت دوه ګام ورسره اخلي وخت کې چې دوه ګام اخلي دلته چې د چا پر کور باندې تېرې کړې هغه مجبور دی وخت کې چې څوک په محبس کې بې ګناه لویږي لس کاله پنځلس کاله شل کاله عمر یې ابدي قید کېږي د هغه عمر ضد هغه ورور به د هغه شنه اخلي د هغه پلار به یې نه اخلي د هغه زوی به یې نه اخلي د هغه د اکا زوی به یې نه اخلي دا هغه مسایل دي چې په افغانستان کې تر ډېره پورې حکومت او خپل خارجیان په قصدي شکل دا سیستم داسې جوړ کړی دی په قصدي شکل باندې جوړ کړی دی کومه دې دلته وضعیت بل اړخ دا دی چې مخکې ورته وویل چې دلته نه یوازې دا چې هغه طالب چې و کدای اخیستی ته ظلم ورسره سوی دی ستم ورسره سوی دی وهل سوی دی ټکول سوی دی ربړول سوی دی له سیمې پرېښودو ته اړ سوی دی یوازې خو هغه طالب نه دی دا زما او ستا په دې وطن کې پر دغه پارا باندې پر دغه نیمروز باندې پر دغه هلمند باندې پر دغه سیمو باندې خو اوس عملا ایران خپل په د روسیا په مرسته باندې خپل پوځیان رالېږي دلته وسلې ورکوي دلته تجهیزات کوي ماته یو قمندان کیسه وکړل دغه سویل د خو چې ولمله طالبانو سره په جګړه کې یو دوربین ونیوي تقریبا پنځه دېرش زره ډالر امریکایي ډالر قیامت لري ځینې وسلې مې ونیولې چې خپله د ایران وسلې دي ویډیوګانې درلودلې نو دغه وسلې چې دلته راځي په افغانستان په سهیل کې چې خلک هغه جګړه په کوي په پنځه دېرش زره ډالر چې یو دوربین قیامت لري دغه د طالبان په دغه پرکولی سي په دغه زکات پکات او په دې تاریاکو ماریاکو په دې شیانو پرکولی سي چې دوی پنځه دېرش زره ډالر پورې یو دوربین ورکوي یا هغه درنې وسلې چې په زرهاو ډالر قیامت لري پر هغه باندې ورکولی سي خو نشي کولی خو دا معلومداره خبره ده چې دلته په نوم د طالب باندې هم ځینې کړي سته چې د ایران د ګټو د پاره کار کوي ځینې د پاکستان د ګټو باره د امریکا او د روسیې او د انګلیسو ته د ګټو د پاره کار کوي ځکه دا وضعیت تغیر کړی دی خو دلته د افغانستان وضعیت چې دی چې دغه رقم ته پیچلی دی دغه رقم ته خراب دی دغه رقم ته دلته ډلې هم سره راډیر سي افغانستان د خلکو څخه اوس هغه د وضعیت تحلیل ورک دی د وضعیت درک ورک دی چې موږ وژل کېږو لکه مې خواڅخه وهل کېږو لکه مې خواڅخه ربړول کېږو لکه مې خواڅخه څوک مو د ژوند اسانتیا لپاره کوشش کوي څوک یې نه کوي څوک مخته دی څوک شاته دی موږ ته خو په افغانستان کې اوس که موږ سره یو دښمن موږ وایو چې احمد دښمن دی مخامخ ور سره ودی ولس به موږ سره پورته دلته خو زما حکومت هم دښمن دی زما طالب هم دښمن دی امریکا مې هم دښمن دی ایران مې هم دښمن دی پاکستان مې هم دښمن دی روسیا مې هم دښمن دی انګلیس مې هم دښمنان دي دې ټول دښمنانو سره یوازې یوازې افغانستان ملکی وګړي دي چې په ور سره مخامخ دي یواز یو یواز دی افغانستان ملکی وګړي چکرا وسره یو اړ کې لرو دا بو او روبیا برابر کوز ان شاء الله دی بس ته میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې دا زدران صاحب ستړي مې شي مهرباني جبران صاحب السلام علیکم تاسو او مکوري صاحب ته سلامونه ونه کې هله وړاندې کوم وعلیکم السلام جبران صاحب ګوره زمونږ رئیس جمهور په دې باندې کانې شو چې 3.5 میلیارډ ډالر خارجیانو د مخدره موادو نه ترلاسه کړی
خود څلور نیم سوه میلیارد نه دي دولس سوه میلیارد ډالر په کال کې پنځه اویا میلیارد ډالر شپاړسو کالو ته چې حساب وکړي دولس سوه میلیارد ډالر راځي. دولس سوه میلیارد ډالر صرف خارجیانو د مخدره موادو نه ترلاسه کړي دي. یورانیم چې په هغه کې دي هلمند کې دي په دنیا کې داسې یورانیم نشته او داسې اسانه هم نه استخراجېږي. د انګریزانو د انګلیسانو او د امریکایانو چې شخړه راغله په هلمند باندې په دې باندې نه راغله چې هلته امن راولي، په دې باندې راغله چې هلته ګاټې وي، اقتصادي ګاټې وي. نو په دې باندې د دوی ترمنځ شخړه راغله، هم د انګلیسانو هم د امریکایانو قواوې هلته موجودې وې خو امن یې رانه وست، د امن راوستو لپاره دوی راغلي نه دي. پوښتنه مې اوس دا ده چې طالبان چې څوک وژني هغې ته تورست وایو، خارجیان چې بېګنا کسان وژني په ودونو بمباري کوي، پولیس وژني، ملي اردو وژني، ماشومان وژني، زنانه وژني، هغې ته څه نام ورکوو؟ هغه تروریستانو کښې راځي او که نه راځي؟ مکوري صاحب نه مې پوښتنه دا ده چې هغه تروریستان دي او که نه. ډېره زیاته مننه کوم د ترهګر د تعریف په اړه چې هغه زده او نقیص تعریفونه شته، واقعا هم دردونکي دي. دغه یو تعریف چې ګویا امریکا وړاندې کړی که طالب هر څومره افغانان ووژنل، نو د دوی لپاره سکه ترهګر او تروریست نه دی، بلکې کله چې د امریکایي ګټو ته یې په بدو سترګو هم وکتل نو دا بیا ترهګر شو. او یا هم ځینې هیوادونه سټیټ تورزم پر نامه باندې عملا دوی پروسې لري، خو هیڅ ډول احساس د دې نه کېږي چې ګویا دوی د ترهګریز فعالیتونه وکړي. خو کله بیا دغه هیوادونه ترهګر دغه ډول تعریف کړي چې یوازې او یوازې خپلو ګټو ته یې ژمنتیا وي او بس. خو په هر صورت مخلص صاحب هم خپل نظر ولري. مخلص صاحب، دولس میلیارده زدران صاحب ته اشاره وکړه چې د مخدره موادو د کاروبار پیسې د کاروبار ده. آیا فکر نه کوئ چې ګویا رښتیا هم جګړه بیا نور ابعاد لري؟ او یا هم د یورانیمو مسله چې زدران صاحب ته اشاره وکړه، تاسو په جریان کې استئ کله چې په هلمند کې هم برېټانویان هم امریکایان وه، نو یو بل ته یې دا هڅه کوله چې له هلمند څخه باید ووځي. بالاخره د انتقال پر نامه باندې برېټانویان ووتل او امریکایان بیرته بیا اوس هلمند ته راغلي دي. آیا فکر نه کوئ چې رقابتونو هم سوایل تر دغه حده پورې رسولی؟ بلکل درسته خبره ده. زما یو دوستو هلمند کې دغه د پوستو د جوړولو یو پروژه اخیستې وه. هغه د هلمند په د جغرافیې له نظر څخه یا د سیمې دغه دی چې دوی د برتانیا په لاس کې و. هغه وویل چې ما به کله د شپې یا د ورځې کار پر وکړي، شپې ته به مې ښه پوستې جوړې کړي، داسې د اسکو دې شیانو کې به مې ښه برابر کړي چې کله به موږ راغلو له سر چې به موږ ورتلو پوستې به نړېدلې وي. خو برس ما ته سوال پیدا شو چې دغه پوستې څوک نړۍ؟ طالبان خو هم دلته نشته، نږدې خارجیان. خو چې کله مې پوښتنه وکړه ټول همدغه برتانیا، ټول د برتانیې ځواکونه و، موږ به د ورځې باندې بیا هلته موږ ته پروژه راکړې وه، په موږ به پوستو جوړ ماښام به بېرته ونړول. دا د دې څخه معلومېږي چې دوی نه غواړي هلته وضعیت سم شي، هلته نه غواړي چې حالات برقرار شي. برتانیا ده چې په هلمند کې هلته په هلمند چې د قاچاق یو لوی مرکز دی، هم له دغه هلمند څخه ان تر اروپا پورې قاچاق کېږي، تر هغه ترکیې و تر هغو سیمو پورې هم ځي، تر ایرانه پورې هم ځي. بېلابېل رقمونه دلته جوړېږي. په هلمند کې کارخانې پاله دي د قاچاقو، په یو رقم بل رقم، یو رقم بل رقم، د ایران له طریقې څخه، د پاکستان له طریقې څخه، ان تر اروپا پورې رسېږي. زمینه سازي همدغه خلکو ورته کړې ده، همدغه خارجیان ورته کړې ده، جوړه کړې همدا سیستم همدغه خلکو دي. خپله خو قاچاقو سیستم لپاره دوی جوړ کړی، که نه که وغواړي په افغانستان کې چې څوک امن نه شي، دا شپاړس اوولس کلونو کې چې امریکا دا نور جمع دا نور د دوی هم فکر هیوادونه چې څومره خواري، څومره زحمتونه، څومره تلفات، څومره امکانات، څومره بودیجه چې پر دغه جګړه باندې مصرف کړی، دا خو یې پر سوله ډېر کولی شوی. یو بل شی، وخت کې چې کله کرزی صاحب راغلی کښېناستئ، زموږ ستاسې د ټولو په یاد دي چې څو کاله ډېر ښه امن و، داسې ښه امن و چې کله موږ جشن به مو لمانځئ د ټول افغانستان به په یو ډرپ کم جوش خروش کې و، د اختر ورځې ده، هر څه مناسبات څو کاله جوش. خو بیرته چې همدا خارجیانو سیستم جوړ کړي، پروګرام جوړ کړي چې ولې وضعیت دا رقم ته دي، باید په افغانستان کې کشمکش جوړ، په افغانستان کې باید خلک وژل کېږي، باید موږ ته د پاتې کېدو بهانه وي، باید موږ همدلته واوسېږو. د ډي ډي آر پروسه یې هم جوړه کړله،
په یو نوم په بل نوم باندې هغه خلک چې پر کورونو باندې ناست ول پخوانی د جهاد د وختو څخه یا د طالب د وختو څخه یا کومې مشران یا بله بله هغوی هم په یو نوم په بل نوم باندې دغه سپه کړله وسلې هم ځینې ټولې کړلې پر کورونو باندې بېرته ورورجان بمباري شروع کړلې خلک یې دې ته جوړ کړل چې بېرته باید دلته مخلص صاحب دغې ترهګر په اړه ستاسو تعریف هم غواړم یعنې ستاسو نظر هم غواړم چې څوک نو بالاخره ترهګر دي خو یوه اړیکه لرو دا به واورو یو ځای به انشاءالله راشو محمد صابر زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده مهرباني زدران صاحب ستړي مه شئ سلام تاسو ته تاسو درانه مېلمانه ته او د تلویزیون ټولو اورېدونکو او کارکوونکو ته او بخصوص ته هم کې وعلیکم السلام خیر مناسب شه مهرباني مننه زه د ګرام مېلمانه او درود مېلمانه د زړه کوم مننه کوم چې ډېر په اخلاص دا خبره وکړه چې زما یو دوست او هغه دا رقم ته وم زه یو څه وایم آی کاش په وخت موږ سره لرلای های کاش په وخت موږ یو رهبریت لرلای زه نه پوهیږم چې اخر افغانانو اخیری سیستم به کوم ځای ته ځي ټول په دمو پوهیږو چې غواتوره ده په عامه ژبه یې وایم غواتوره ده شدې سکینې دي ولې نشته څوک چې دغه درسي دا حالات په هلمند کې روان دی دا حالات په هلمند کې روان دی فعلا دا حالات اوس د انتخاباتو په کلیسو کې هم روان دی موږ تاسو وویل چې هغه څوک چې د رئیس جمهور دی نږدې ملګري وو او په کمپاینونو کې په بغل وسره تلل په اساس د دې چې هغه وکړی شه بل یو نوی منصب ځانته ونه لري او هغه اته د دې په مقابل کې څنګهګیري وکړه نو زه نه پوهېږم چې د دې آخري عقوبت دې څه وي او چا ته سره یې وژړي نو بیا په هیله مې دا ده چې بالاخره د افغانانو یوه ورځ نه یوه ورځ کول شي ډېره مننه د ښایسته برنامې نه مو ډېر درنښت مننه کوم د تاسو د ګران مېلمانه چې ډېر باجرت یې وویل واقعیت دا جرات ډېر کم دی زموږ ډېره زیاته مننه کوم زدران صاحب په همدې هیله چې ګویا افغانان پوه شي خو کله به پوهېږي دا هم اندېښنې وړ مسله ده چې کله به سره پوهېږو په دغه مسایلو باندې ټول ښه هوښیار او ښه په هر څه باندې پوهېږو خو متاسفانه هېواد له دغه ګرداب څخه نه شو راویستلی بیا هم علتونه څه دي بیا به هم پر دې مسله باندې د مخلص صاحب نظر له ځان سره ولرم تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي دا به ولرو بیا به راوګرځو